دا امن ټول دنیا کې چې کله مختلف خلک تی په دې باندې سوچ کوي په امن باندې نو څوک وایي چې دا یو د انسان خواهش دی یو انسان خو خواب دی مطلب دا یو سو ډریم دی داسې چې دا دی ویني او ناامیدي دا دومره ده چې دا بس خواب یو دی په ذهن کې او امن بیا ځینې خلک یادوي چې داسې یو فلسفه ده بس که تاسو په خلکو فلسفه ما راته وایه بس عملي کار راته ووایه نو خلک داسې وایي چې د امن یوه فلسفه ده خو بیا یو سیاسي کارکون امن ته بیا ډېر په بدل شان ګوري بیا د باچا خان د قافلې سره تړلي خلک بیا د عوامي نېشنل پارټۍ پلیټ فارم نه چې سیاست کوي او خپل سوچ جوړېږي نظریه جوړېږي او معاشره په کم نظر ګوري نو هغه امن د دواړو خلکو نه بدل ګوري او وایي چې امن یو حالت دی امن د انسانانو د تیرول د ژوند د تیرولو یو طریقه ده نو اوس دا طریقې باندې بیا هم د ده عملي سیاست او د ده سوچ بیا هغه عملي طریقې یې هم جوړې کړې دي چې دا د ژوند د تیرولو په امن باندې ژوند تیرولو هغه طریقې کومې دي ای هم ډیولپ کړې دي راپرسولې دي باقي دا دی چې انسانان به د خپل وخت تیرول د نورو انسانانو سره په شریکه ژوند کول مطلب اجتماعي ژوند چې دی دا او بیا د خپل ژوند لپاره د فیصلې کول او اخلاقیات او ټاکل دا به د ده په اختیار کې وي دا به د خپل شی وي نو بیا دای چې کوم حالات کې به وي کوم ژوند تیروي دې ته به امن وایي که دا پکې نه وي نو امن نشته بیا د دې نه علاوه دا دومره په تسلسل کې وي چې انسان کې به خوشحالي وي په معاشره کې به خوشحالي ښکاري او خوشحالي به هم داسې وي چې د ازادۍ سره تړلې اختیار سره تړلې وي که دا چېرته تړلې نه وي د دې مطلب دی د انسان خپل په خپله به هسې اکثره هغه یو متل دی زموږ په علاقه کې مشهور دی چې خپه په دې یم چې دا پته نه راتلله چې خپه په څه یم نو هغه انسان چې کله څه غواړي معاشره په کوم انداز کې غواړي هغه وي نه نو دی دا روزانه خفه وي روزانه په تکلیف کې وي روزانه کار نشي کولی روزګار نشي کولی چونکه روزګار وي هم نه نو دا ټول شیان بیا تړلي دي خاص زمونږ چې کوم جدوجهد دی کوشش دی په هغه جدوجهد کوشش کې دلته تر څه حده پورې خو مونږ د فیصلو کولو خپل امیدواران ټاکل خپل سیاست راغونډول جوړول خپل سیاست کول د خپل خوښې پلیټ فارم نه یعنی د عوامي نېشنل پارټۍ د پلیټ فارم نه سیاست کول قامي سیاست کول دا خو تر څه حده پورې مخې ته مطلب مونږ حاصل هم کړل خو په دې کې هم لا ډېر اوږد سفر پاتې دی خو چې کوم بل کار دی چې دا کوونکي دي او په دې باندې خلک پویول دي که څوک پوه وي د دې دپاره عملي یو پروګرام ورکول دي چې دې دپاره به کار څنګه کوو هغه د وسایلو خبره ده هغه د وسایلو خبره بیا دومره پلاو ده چې که تاسو وګورئ د ټولو پښتونخوا کې دومره زیات وسایل دي اکثر ما یو چاته خبره کوله ما ورته چې که چېرته اسې دا خو تاریخ مخته چې کر راون کې وخت هغه به فیصله کوي ما ویل هم چې که په ډېر ښه طریقه باندې آئینی طریقه باندې پښتونخوا لږ اټانومس غای پیدا کړ یو حیثیت پیدا کړ نو دا به د یورپ د ډېر مالدار شتمن قومونو نه یا ملکونو نه ډېره بهتره وي د کم کم ځای نه د عربو نه د مختلف ځای نه دلته خو یو کس و چې وویل ها چې د انګریز به راځي دلته به نوکری کوي خوا خو یو بله ډرامه وه خو دا به واقعي خلک راځي دلته به نوکری کوي او خپل د روزګار هغه به ذریعې به پیدا کوي دا نو موږ په دې پوهېږو زموږ سیاست په دې پوهېږي چې دا امن داسې یوه ډرامه نه ده امن یو بلیک میلینګ نه دی امن یو داسې کیسه نه ده چې یو خواهش دی دا زموږ امن د سیاست سره تړلی دی د اختیار سره تړلی دی د خپل وسایل سره تړلی دی او د خلکو په اجتماعي جدوجهد چې کوم په دې د دې سره تړلی دی که دا ټول شیان یو شی هم پکې تاسو د عوامي نېشنل پارټۍ هسې دا خو ډېر هغه هم غواړي انټرپریټیشن تشریح غواړي دا خوشحالي او امن ترقي او
نو دا ډیر انټرپریټیشن هم غواړي. خو که دا درې جملې وګورئ دا یو بل نه نامکمله ده. که دا درې واړه یو ځای کې وي بیا موږ وایو چې امن هم دی او دلته د خلکو د خوښې ژوند هم دی او دلته ترقی هم ده خوشحالي هم ده. نو ډیره مننه.